الرحمن الرحیم زمون سره مایکروسافټ ایکسل سٹارټ ته او لیکچر چې کوم دی آلریډي 7th لیکچر سٹارټ دی پاغي کې نن زمون سره زو او دلته چې کوم دی فیسٹ کې کمانډز موږ ډسکس کو فارمولا او فیسٹ ویلیو سیشو نو بارډر ट्रांसपोज पेस्ट लिंक دا वगैरह چې کوم د زموږ سره سری موجود دي ته دې مطلب زموږ سره دا دی چې فرست اف آل دیس کې مونږه سیلری انټری کو صحیح ده او بیا دیس کې کمیشن واچو لیټس سپوز او دا غینه بعد چې کوم دی دا لګ زوم کو کلیر شو چې تاسو ته په نظر باندې راشي دا چې زومینګ کو بیا لاړ شو هیډینګ ته فرست نمبر او دلته ولیکو چې دا زموږ سره لیټس سپوز نیم دی او بیا دلته ډپارټمنټ کې سیلری د کسانو موجود ده او په هغې پسې چې کوم دی زموږ سره کمیشن هم سره شته دی نو نیم کې چې کوم دی لیټس سپوز اسد شو بیا علی شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی خان شو او بیا لیټس سپوز جان شو بیا هغې کې سیلری مونږه داسې انټري کو لیټس سپوز داسې انټري کو مختلف سیلری کسانو ته څه کو ورکو بیا کمیشن سیلری داسې انټر کو کلیر شو نو دا کمیشن شو چې دا دې کټ کېږي مونږ سره د هغې نه بعد زمونږ سره واپس زما دلته لومبی چې کوم دی فارموله سال کوم سم والا چې ایکول ټو بیا ایس یو ایم سم بیا شیپ 9 کلیر شو او بیا د هغې نه بعد سلیکټ آل سیلری ټوټل سیلری چې کوم دی دیس نه موږ څه کړه سلیکټ کړه او بیا شیپ 0 د هغې نه بعد پریس انټر کلیر شو په دې خبره پوه شوئ چې دا یې ټوټل موږ ته شو کو بیا دلته کلیک کوم او هلته زما پیسټ ته نو فارموله کار نه کوي ولې کار نه کوي چې کله کټ کاپي افلای کړي نو بیا به کار شروع کړي نو کاپي به افلای کړي کلیر شو اوس کاپي صحیح شوه او بیا مې دلته کلیک کو اوس د دې فارمولې په بیس په د هلته فارموله کلیک کوم نو دا کمیشن به موږ ته څه شي ټوټل شو شي نو ګور اوس به زموږ سره هلته کار کوي فارموله کلیر شو نو اوس به دې کلیک اټومیټیکلی کمیشن به تا د څه کي دا به درته 8 کې او 24 به دله درکړي د هغې نه بعد بیا زموږ سره څه شی دی فیسټ ویلیو کلیر شو نو فیسټ ویلیو مطلب دا ویلیو بل ځای کې فیسټ کې صحیح شوه نو فیسٹ ویلیو په دې باندې کلیک کا فیسٹ ویلیو هغه سیم ټو سیم ویلیو به بل ځای ته څه کېږي پیسټ کېږي چې کوم کاپي شوی بیا د هغې نه بعد کنټرول سیټ خپل پوزیشن ته راشه او بیا دلته کلیک ولګوه نو بارډرز کلیر شوه نو نو بارډرز مطلب څه شی دی د اول خو کو چېرته تاسو داسې فرنټ آوټ اخلئ نو اوس دیس کې ما کنټرول F2 باندې کلیک کو کلیر شوه په څه شي باندې کنټرول F2 ریویو مې وکتله کنټرول F2 صحیح شوه داسې دلته مې کلیک ولګاو او بیا کنټرول F2 سره مونږ ته فریویو راله نو ستاسو سره هغه دغه نه راځي کوم چې تاسو ته رو ان کالمنټ سیل تاسو ته ما ویلو چې دې کې به تاسو څه کوئ بارډرز چې کوم دی بارډرز به پکې اپلای کوئ صحیح شوله څه شی به پکې اپلای کوئ بارډرز صحیح شوه نو وګوره دا زموږ سره بارډرز په دې کې نشته دی صحیح شوه په دې کې اوس بارډرز نشته دی نو چې بارډرز پکې نشته دی تاسو به فرست اف آل دا سلیکټ کوئ بارډرز به ورته اپلای کوئ صحیح دی دا به دیس نه څه کې کلوز به کې صحیح شوه کلوز پرنټ پریویو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته دا سلیکټ کا صحیح شوه او دلته نه بارډرز اپلای کا کلیر شوه آل بارډرز باندې د کلیک کو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی F2 باندې کلیک کا نو رو اینڈ کالمز چې کوم دی دا به تاسو ته څه کېږي دا به تاسو ته بیا راځي کلیر شو رو اینڈ کالمز به تاسو ته څه کېږي دا به بیا راځي د هغې نه بعد بیا دا کلوز کا کلیر شو او د هغې نه بعد واپس چې کوم دی لاړ شه خپل پوزیشنز ته چې هلته زموږ سره کنټرول زیډ او بیا کنټرول زیډ کلیر شو کنټرول زیډ واپس په خپل پوزیشنز ته موږ څه کېږو لاړ به شو د هغې نه بعد بیا زموږ سره دلته فیسټ او فیسټ کې چې کوم دی زموږ سره نو بارډرز نو بارډرز دپاره هم چې کوم دی مونږ یو فارمیټ څه کو کریټ کو لیټس سپوز یو فارمیټس کریټ کو
هغه زاړه لیکل مونږ بیرته واپس کو دلته راولو. کلیر شو. او بیا زه دا څه کوم سلیکټ کوم ټوټلی دا سلیکټ کوم. صحیح شو. دې ته یو ډیجټس ورکو بیا دا مونږ څه کو سلیکټ کو دیس نه او د دیس نه چې کوم دی بارډرز اپلای کو. کلیر شو. allow all borders. کلیر شو all borders. او بیا دا غینه بعد چې کوم دی دلته کافی ولګوم بیا دلته کلیک کوم نو دیس ته راځم بیا borders no borders. کلیر شو. no borders ویلیو با تا ته ځي خو بارډرز به ورسره بل ځای ته څه کېږي نه پیسټ کېږي. نو دا مطلب چې کوم دی زموږ سره څه کوي لري. د هغې نه بعد واپس ځو او دلته زموږ سره نیکسټ چې کوم دی ټرانسپوز. کلیر شو چې ټرانسپوز مطلب څه شی دی. فار ایگزامپل شیټ 2 ته زه لاړم او دیس کې ټرانسپوز یو میسیج دی. لیټ سپوز SCA. کلیر شو. SCA او بیا KHAR خار باجوړ. صحیح شوله. SCA خار باجوړ. دویم چې دا میسیج چې کوم دی مونږ څه کوو دا میسیج مونږ په دې ټول ایکسل په فارمیټ سره دا څه کوو ډریګ کوو. داسې دا میسیج به مونږ څه کوو ډریګ کوو. داسې ډریګ شو. دویم چې په دې ټوټل شیټس باندې ماته په یو ځل باندې څه شي SCA خار باجوړ راشي. زیاتر تاسو به لیدلي چې مونږ سره یونیورسټي اف ملکان د DMCI په بیک اینډ باندې پراته یي که نه نو هغه رنګې دا تاسو بیا څه شي کولی راوستلی شي. نو دا به څه کوي کاپي او د کاپي نه بعد به بیا پیسټ او په پیسټ کې به بیا څه ته لاړ شي ټرانسپوز. کلیر شوه. او د هغې نه بعد بیا اوکې او بیا به څه ولګوئ پریس انټر کیبورډ. اټومیټیکلی SCA خار باجوړ په ټوټل شیټس باندې به تاسو ته دا څه شي راشي. د هغې نه بعد بیا نیکسټ نمبر چې کوم دی پیسټ لینک دی نو واپس شیټ 1 ته لاړ شه. کلیر شو. او په هغې کې کنټرول زیډ واپس خپل پوزیشن ته ځو. نو اوس دلته هسې کلیک ولګوئ دا کاپي به ختمه شي. پیسټ لینک. نو دا به پیسټ لینک دپاره فرسټ اف آل دا سلیکټ کې یو لینک د دې په منځ کې څه شی شو کریټ شو. د هغه لینکس په تھرو باندې ته کار شي کولی. نو دا دې سلیکټ کو بیا د هغې نه بعد دا کاپي او دیس کې مې کلیک ولګاو بیا لاړم دلته ما وویل چې دا راته څه کا پیسټ لینک. کلیر شو. په دې کلیک کا. نو اوس پیسټ لینک مطلب څه شی دی. پیسټ لینک مطلب دا دی مونږ سره صحیح شوه پیسټ لینک. صحیح شوه پیسټ لینک. خو زه چېرته هلته چینجز وکړم. کلیر شوه. کوم ځای کې چینجز وکړم په دیس کې چینجز کوم نو دلته به زموږ سره څه کېږي لینکس به راځي. اوس وګوره دلته مونږ چینجز کوو. اوس لیټ سپوز بیرته واپس خپل پوزیشنز ته رالو. صحیح ده. خپل پوزیشنز ته رالو. داسې پوزیشنز کنټرول زیډ سره بیا د هغې نه بعد چې کوم دی کنټرول واي. کلیر شوه. واپس انډو کو هغه فارمیټ ځان ته څه کو راولو. صحیح شوه. دا هم راوستو. د هغې نه بعد ما دلته کلیک ولګاو او بیا مې دا سلیکټ کو. صحیح شوه. څه مې کو سلیکټ مې کو او دلته ما کافي او د کافي نه بعد دلته مې کلیک ولګاو او بیا څه ته لاړم پیسټ لینک. کلیر شوه. پیسټ لینک. نو اوس هلته زه 666 لیکم. ګوره 666 یا 666 لیکم. لیټ سپوز اټومیټیکلی دلته به 666 لګي. کلیر شوه. اوس هلته چې کوم دی زه دا علي چې کوم دی څه کوم دې ته ریډس کلرز اپلای کوم. نو اټومیټیکلی دلته به بیا ریډ کلرز نه اپلای کېږي. کلیر شو. ویلیو کې به چینجز کوم. نو اوس لیټ سپوز دیس کې ما 444 ولیکم نو اټومیټیکلی 444 به بیا دلته راځي. اوس د علي په ځای باندې ما څه ولیکو جان ولیکو لیټ سپوز نو دلته به چې کوم دی بیا زموږ سره جان راځي. کلیر شو. صرف کنیکټیویټي جوړه شوه کلرز نه راځي خو هلته چې څه انټر کې انزرشن کې نو تھرو لینکس به دلته هم دغه انزرشن څه کېږي به. د هغې نه بعد بیا نیکسټ نمبر زموږ سره را روان دی چې هغې ته وایي پیسټ سپیشل پیسټینګ دپاره دا موږ یوز کوو. لیټ سپوز دیس کې ما یو ډپارټمنټ دپاره فارمیټس جوړ کړو چې نیمز دی او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته جابس دي. صحیح شوه. او بیا لیټ سپوز سیلري شوله. کلیر شوه. سیلري دا شوه. او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته کمیشن ما څه کو انټري کو. کلیر شو. بیا مې دا سلیکټ کړم. صحیح شوه چې تاسو ته هایلایټ شي. هغې ته مې داسې کلرز ورکو او د هغې نه بعد مې د هغې چې کوم دی څه وکړه سایز مې لږ غټ کو. کلیر شو.
سایز یې غټ شو دلته ما انټري وکړه چې زموږ سره اسد دی علي دی دغه شانتي جان دی کلیر شو مان دی داسې مختلف نیمز دي صحیح ده څه ډاکټرز دي او څه چې کوم دی زموږ سره انجینیرز دي او څه چې کوم دی آی ټي والا دی کلیر شو دا فارمز دی زموږ سره انجینیر شو بیا سیلری چې کوم دی مونږ ورکو چې 6666 شو بیا کمیشنز په وروسته ورکو بیا دلته 5000 کلیر شو 55000 داسې شو د دې بل دونه شو د دې بل چې کوم دی زموږ سره دونه شو هغې کې چې کوم دی بیا مونږ 4 او دلته 5 او دلته 6 او بیا دلته چې کوم دی 7 دا انټري مونږ سکله وکړه کلیر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی لږې رانږدې کوي ځان ته چې ښکاره شي اوس به مونږ څه کوو فرسټ اف آل دا به سلیکټ کو څه شو په سپیشل به اله کار کوي دا دې سلیکټ کو او بیا دې دا کاپي کو د کاپي نه بعد بیا دلته مونږ کلیک ولګاو نو پیسټ سپیشل کلیر شو نو پیسټ سپیشل کار کوي په پیسټ سپیشل کلیک کا آل کلیر شو آل مطلب څه شی دی چې آل سره کرنټلی ستا کو فارمیټس دی اپلای کړی دی کو ویلیو دی اپلای کړی دا کلیر شو چې څه شی دی بارډرز دی ورکړي نو ټول به بل ځای ته څه کېږي پیسټ کېږي نو ګورې اوکې کلرز او څه به څه بل ځای ته زموږ سره څه شي پیسټ شي نو دا زموږ سره آل سره چې څه شی هم ستا په دغه کانټینټس کې موجود دي بارډرز دی ورکړي بارډرز به راځي کلیر شوه یا کلرز دی ورکړي کلرز به راځي فارمیټس دی ورکړي فارمیټس به راځي نو د آل سره به بل ځای ته ټول څه کېږي پیسټ کېږي لکه دا یو ایزي سټیپ دی سړي ایټ ا ټایم په شیټ کې دغه شانتي سیم ټو سیم ریکارډز یا ټیبلز پکار شي نو دغه شانتي سلیکټ او پیسټ آل بل ځای ته کلیک ولګوئ نو هلته به پیسټ آل شي کنټرول زیډ واپس چې کوم دی مونږه لاړو او بیا هم دلته څه ولګوو چې پیسټ سپیشل کلیر شوه او بیا د هغې نه بعد فارمولاز مطلب څه شی دی فارمولا مطلب هغه سیم ټو سیم فارمولا چې دلته ایکول ولګو او بیا ولیکل چې زموږ سره COUNT کاونټ کلیر شوه او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی شیفټ 9 اینی فارمولا یوز کولی شئ سم یا کاونټ او بیا شیفټ 0 دا دلته مونږ څه کو ایډ کاونټ کو چې څو نمبرز دي او بیا پریس انټر نو کاونټ 4 کسان دي که نه دویم چې هلته کمیشن هم مونږ ته اټومیټیکلي کاونټ شي نو دغه زموږ سره دا به کاپي کوي فارمولا به کلیک کوي او دلته به بیا لاړ شي پیسټ سپیشل او پیسټ سپیشل کې چې کوم دی بیا زموږ سره فارمولا نو بیا به اوکې ولګي نو اټومیټیکلي کمیشن کسان به بای ډیفالټ څه شي کې کاونټ کړي نو د دې نه پې په فارمولا چې کوم دی په کمیشن باندې هم څه کوي کار کوي د هغې نه بعد بیا نیکسټ نمبر چې کوم دی پیسټ او په پیسټ کې زموږ سره پیسټ سپیشل او بیا فارمیټس دی نو فارمیټس مطلب څه شی دی کرنټلی فارمیټس لیټ سپوز دی ته اپلای کا څه شوه دا سلیکټ کا او دا زموږ سره بیا فارمیټس دی کلیر شو چې د دې سټرکچر ته څه کې چینج کې فارمیټس کلیر شو دا اوس یو فارمیټس دی په دې باندې چې کوم یو ته سلیکټ کړي هغه فارمیټس به دلته څه کېږي اپلای کېږي او بیا اوکې کلیر شوه نو دې کې چې کوم دی داسې کمبو باکس راشي کلیر شوه نو دا فلټر دا بریسته را روان دي په ډیټا کې نو د دې په تھرو موږ ډېر کارونه شو کولی که نه ریکارډ پکې سرچ کولی شو ریکارډز ترې لرې کولی شو نو دا فلټرز د دې سره فارمیټ سره راځي نو بیا دا فلټرز ته مونږ اینې دا دلته موجود دی په ډیټا مینو کې فلټرز ته مونږ لرې کړو لیټ سپوز فلټرز لرې شو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دا ټوټلی سلیکټ کا او بیا لاړ شه هوم ته او په هوم کې دا څه کا کافي کا او د کافي نه بعد بیا دلته کلیک ولګوه څه شوه او بیا څه وکړه پیسټ سپیشل او سپیشل نه بعد چې کوم دی فارمیټس په دې کلیک کا نو فارمیټ سره واپس سره فارمیټس تا ته راځي کلیر شو کانټینټس لیکلو ته وایي لیکل دې نه دي پکار خو یو دغه کې د فارمیټس وخت دی یو ټیبلز کې نو هغه ته بیا څه شي کولی هغه بل ځای ته د دې په تھرو باندې وړلی شي نو دا زموږ سره فارمیټس چې د دې په تھرو سپیشل په تھرو موږ مختلف کارونه کولی شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره پیسټ سپیشل او سپیشل نه بعد چې کوم دی زموږ سره کامنټس نو کامنټس مطلب څه شی دی د یو ورډز ډسکرپشن کول د یو ورډز انټرپریټیشن کول چې لیټ سپوز دیس کې موږ ولیکو چې کامنټس نو هغه زموږ سره په ویو مینو کې زموږ سره موجود دی یا ریویو کې دی کلیر شو نو کامنټس دې ته ما کامنټس ورکو
چې زمونږ سره علي is a good boy. Clear شو. let's suppose دا یو comments ما ورکو چې دا زمونږ سره یو good student دی یو good boy دی is a good boy. let's suppose Ali is a good boy. زم چې دا comments چې کوم دی زه په دې مان باندې ام څه کومه اپلای کوم. clear شو. دغه comments چې کوم دی Ali is a good boy چې دا په دې مان باندې زه اپلای کوم نو سبو کوم دا به ایریا به سلیکټ کوم او بیا به لاړ شم هوم ته هوم کې به کافي او د کافي نه بعد دلته مان کې به کلیک ولګي اسی کلیک به ولګي هغې نه واپس به لاړ شي پیسټ او بیا به پیسټ کې به سپیشل ته لاړ شي. کلیر شوه. او سپیشل کې به بیا څه ولګي دلته کمنټس. کلیر شوه. نو کمنټس بیا اوکې نو اوس راشه دلته هغه کمنټس چې علي از ا ګډ بوای یا بل داسې یو ښه کمنټس دي ته وایي چې دا زه بل کس ته ورکړم نیمس هلته خو موږ نیمس ولیکو خو چې موږ وایو چې هی از ا ګډ سټوډنټ. کلیر شوه. نو بیا به دې ته هم اپلای شوی وي هغه نیمس نو د دې لپاره موږ دا یوز کولی شو. دې نه بعد بیا زموږ سره پیسټ سپیشل. کلیر شوه. پیسټ سپیشل او بیا په سپیشل کې ویلیډیشن. نو ویلیډیشن مطلب څه شی دی یو میسیج ورکول دي. کلیر شو. په کرنٹ شیټ کې یو میسیج ورکول دي چې آیا زه لاړ شم دا په ډیټا کې او په ډیټا کې بیا زموږ سره ویلیډیشن دلته یو ورډس دی دا دی ډیټا ویلیډیشن. کلیر شو. به دې کلیک کوم نو دیس نه موږ کولی شو. اوس لیټ سپوز دا ایریا سلیکټ کوم. صحیح شوه. دا ایریا ما څه کړله سلیکټ کړه چې په دې ټول ایریا د ماته یو میسیج راځي نو د هغې نه بعد چې کوم دی ډیټا ویلیډیشن. صحیح شوه. ډیټا ویلیډیشنز زموږ سره ډیټا ویلیډیشن په دې کلیک کا او بیا لاړ شه انپوټ میسیج ته یو ښه میسیج ورکا ټایټل چې کوم دی دې ورکا چې زموږ سره سټاپ هیر. کلیر شوه. داسې ولیکه چې سټاپ هیر. صحیح ده. او بیا دلته انپوټ میسیج کې ولیکه چې زموږ سره ایس سی اے خار باجوړ ایس سی اے او بیا کې ایچ اے آر خار باجوړ اینی میسیج تاسو لیکلی شئ خار باجوړ. کلیر شو. باجوړ خار باجوړ. صحیح شوه. او بیا څه ولګي پریس انټر. صحیح شوه. نو اوس وګوره ایس سی اے خار باجوړ دا به تاسو ته څه کېږي په سکرین باندې اټومیټیکلی چې کوم دی په سکرین باندې به تاسو ته ایس سی اے خار باجوړ راځي. زه دیس کې کلیک ولګوم ایس سی اے خار باجوړ دیس کې کلیک ولګوم نو سټاپ هیر ایس سی اے خار باجوړ. کلیر شوه. نو داسې یو میسیج تاسو څه شي کولی په دې باندې سپریډ کولی شئ نو دا د ویلیډیشن په تھرو هم کولی شو. هغې نه بعد بیا زموږ سره دا کمپلیټلی چې کوم دی دا ایریا سلیکټ کې ازم چې دا میسیج زه بل ځای ته اپلای کوم دا میسیج په بل ځای اپلای کوم نو د دې نه راشه هوم ته او دغه ایریا کاپي او د کاپي نه بعد چې کوم دی دلته کلیک ولګوه او بیا لاړ شه چې کوم دی زموږ سره پیسټ سپیشل او سپیشل کې چې کوم دی ویلیډیشن او بیا اوکې اټومیټیکلی ایس سی اے خار به اوس تا ته په دې باندې څه کېږي راځي نو نن به دونه کافي وي. کلیر شو.